موسی علیه السلام په لار روان دی. رب العالمین ورته د قدرت کرشمه خي وی دی کاڼي لدی امسار پرېده چې را پرېښوده نو یو زناور ترې راووته، یو د ځمکې حشرات الارض یو چینجی ترې راووته، یو چینجی راووته او خوله کې خوراک نیولی دی داسې ګوڼ ګوڼ کوي. موسی علیه السلام راونیو دی غوږ ته یې داسې نږدې وی ته څه وایې؟ هغه چینجی لګیا وی سبحان من یرانی، پاکی ده د هغه ذات چې هغه ما ویني، ویعرف مکانی او زما ځای پیژني، ویسمع کلامی او زما خبره اوري، او ما چرته نه یېري او ما د رزق راکړي. د انبیا به پوهېدل چینجي خپل آواز کو موسی علیه السلام غوږ ته نیولی دی، هغه وی سبحان من یرانی. یو صحابي وای نبی کریم صلی الله علیه وسلم په لاره روان دی کې اچانک یو اوښ په نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې سترګې ولګېدلې. چې سترګې پې ولګېدلې هغې اوښ خپل اواز شروع، خپل اواز کوي او خپل اواز کې امام الانبیا ته خپل فریاد انبیا به پوهېدل ښه. انس رضی الله تعالی عنہ فرمایي وی مونږ له یو درزي ډوډۍ وکړله، ټیلر ډوډۍ وکړله. زه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره روټۍ له لاړم. چې لاړم مې کتل نبی کریم صلی الله علیه وسلم نوڼۍ نیمه کړې ده، نوڼۍ راغستې ده او د کاسه پرته د هغې کې شوروا ده او نبی کریم صلی الله علیه وسلم پکې داسې دا نوڼۍ ګرځي. یتتبع الدباء، د کدو ټنګره وه پکې هغه یې تالاش کوله، دا نوڼۍ د کدو په ټنګره پسې ګرځوله. نبی علیه السلام د کدو ټنګره ګوري. انس رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې ما ولیدل چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د کدو په ټنګره پسې ډوډۍ خوځوي روټۍ، وی ما د مرګه پورې بیا د کدو سره مینه کړې ده، ښه زه په کدو مین شوی وم چې دې پسې امام الانبیا روټۍ ګرځولې ده. ټول عمر بیا ما د کدو سره مینه کړې ده او زه به په کدو باندې مین وم، ځکه ما د دواړو جهادو سردار لیدلی و چې روټۍ په کدو پسې ګرځوله.